بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. دا لیکچر دا theorem 2 باره کې دی. د دې theorem statement دا دی: A straight line draw from the center of a circle to bisect a chord which is not a diameter is perpendicular to the chord. د theorem د statement مطلب دا دی چې مونږه یو سټریټ لاین ډرا کو د سنټر نه، د سرکل د سنټر نه داسې ډرا کو چې زموږ سره یو کارډ بایسیکټ کی، خو دا کارډ به زموږ سره ډایمیټر نه وي. نو دغه لاین چې کوم مونږ ډرا کو دا لاین به زموږ سره کارډ ته پرپینډیکولر وي. د بایسیکشن نه مطلب دا دی چې زموږ سره یو لاین سیګمنټ راولګي او بل لاین سیګمنټ داسې کټ کی چې یو پورشن یو طرف ته پاتې شي او بل پورشن بل طرف ته په ایکول پارټس کې ډیوایډ کی زموږ سره. نو دغه لاین ته مونږه دا کم لاین چې راولګي دا بل لاین سیګمنټ زموږ سره کټ کی، دغه ته مونږه بایسیکټر وایو. ګیون زموږ سره دا دی چې M is the midpoint of any chord AB of a circle with center at O. دا AB زموږ سره کارډ دی او دا داسې کارډ دی چې دا زموږ سره ډایمیټر نه دی، او دا OM چې کوم مونږه ډرا کو د سنټر نه دی، دا AB زموږ سره بایسیکټ کو په پوینټ M باندې. نو دا M پوینټ به زموږ سره دلته کې میډ پوینټ وي. Where chord AB is not the diameter of the circle. مونږ ته پروف کول دا دی چې OM به پرپینډیکولر وي کارډ AB ته. دا زموږ سره پروف کول دي. کنسټرکشن مونږه دا وکړو چې پوینټ AO د O سره میلاو کو او پوینټ BO د O سره میلاو کو. دوه انګل زموږ سره جوړې شوې په پوینټ M باندې چې هغې ته مونږ انګل 1 او انګل 2 نوم ورکو. په فګر کې زموږ سره کلیر دي. پروف سټیټمنټ اینډ ریزن. دوه ټراینګل زموږ سره جوړ شي. یو ټراینګل زموږ سره دی OAM او بل ټراینګل زموږ سره دی OBM. په فرست ټراینګل کې زموږ سره میجرمنټ اف OA د سیکنډ ټراینګل د کارسپانډینګ سایډ میجرمنټ اف OB برابر دی، ځکه دواړه زموږ سره ریډیای اف د سیم سرکل دي. نو په دې وجه باندې میجرمنټ اف OA د میجرمنټ اف OB برابر شو. میجرمنټ اف AM زموږ سره د میجرمنټ اف BM برابر دی، ځکه چې M زموږ سره میډ پوینټ دی. OM زموږ سره د AB کارډ بایسیکټر دی، ځکه میجرمنټ اف OM برابر دی د میجرمنټ اف OM، ځکه دا زموږ سره کامن سایډ دی د ټراینګل. د یو ټراینګل درې سایډ د کارسپانډینګ بل ټراینګل د دریو سایډونو برابر شول، او دا زموږ سره د ټراینګل د کنګروینسي دپاره یوه کرایټیریا ده چې د یو ټراینګل درې سایډ د کارسپانډینګ بل ټراینګل د دریو سایډونو برابر شي، نو ټراینګل به زموږ سره کانګروینټ وي. دیرفور triangle OAM is congruent to triangle OBM. او چې کله زموږ سره ټراینګل کانګروینټ شي نو کارسپانډینګ انګل او کارسپانډینګ سایډ زموږ سره ټوټل برابر وي. په دې وجه باندې زموږ سره میجرمنټ اف انګل 1 د میجرمنټ اف انګل 2 برابر شو، ځکه ټراینګل کانګروینټ شوی نو انګل 1 ته کارسپانډینګ د بل ټراینګل انګل 2 ده. کارسپانډینګ انګل اف کانګروینټ ټراینګل ریزن هم دغه شو، دته ایکویشن 1 وي. میجرمنټ اف انګل 1 پلس میجرمنټ اف انګل 2 زموږ سره دا برابر دی د میجرمنټ اف AMB انګلو، خو دا دواړه انګل زموږ سره چونکې په لاین باندې جوړیږي نو د دې سمه د 180 ډیګري برابر وي. ریزن هم دا دی چې دا زموږ سره ایډجسنټ سپلیمنټري انګلز دي. سپلیمنټري انګلز هغه انګلو ته وایي چې د هغې مجموعه سم زموږ سره د 180 برابر وي،
او ایډجسنټ سپلیمنټري انګل نه مطلب دلته کې دا ده چې دا ایم چې دا زموږ سره د دوانو انګلو کامن ورټکس دی، نو ځکه زموږ سره ایډجسنټ سپلیمنټري انګلز دي. په دې وجه زموږ سره میجرمنټ اف انګل 1 خو چونکې زموږ سره برابر ده د میجرمنټ اف انګل 2 او دا دواړه زموږ سره څه برابر شو. که په دې ایکویشن 2 کې زه انګل 2 په انګل 1 باندې ریپلیس کم ځکه دواړه انګل خو برابر دي، نو 2 ټایم انګل 1 به زموږ سره د 180 ډیګري برابر شي او دواړه سایډ چې موږ په 2 ډیوایډ کړو نو یو انګل به 90 راوځي او چې یو انګل زموږ سره 90 شو نو زموږ سره بل انګل هم زموږ سره 90 راغله. په دې وجه باندې زموږ سره انګل 1 هم د 90 ډیګري برابر شو، انګل 2 هم د 90 ډیګري برابر شو زموږ سره. په دې وجه باندې کم لاین چې کم لاین سیګمنټ چې موږ د سنټر نه کارډ ته ډرا کړی وو نو او بایسیکټر و زموږ سره، نو دا زموږ سره پرپینډیکولر هم دی. دا د تیورم اینډ